جی ملګرو السلام علیکم زه تاسو مرګره محمود جان بابر دی وخت کې د افغانستان په مزار شریف کې د غازیانو په کلا ورته وي د غازیانو علاقه ورته وي په پښتو کې چې موږ د خارې پښتو کې ورته علاقه وي دا هغه ځای دی چې چېرته زمونږ د تاسو ته به یادي چې کله د انګریزانو سره زمونږ مشرانو اتلانو او زمونږ هیروز چې کله جنګونه کول نو په هغې کې چې کوم یو ډېر لوی نوم تاسو به کتلی مخکې هم مونږ په دې باندې خبرې کړې وې په هغې کې د عجب خان افریدی صاحب نوم و عجب خان افریدی صاحب کیسه چې کومه ده ټوله دنیا ته معلومه ده ډېرو خلکو پښتنو ډېره ستایلې ده او چې کوم زموږ مخالفینو نو هغې ته ډېر په بد نظر باندې کتلي خو هر چا وله په خپل د غرض په نظر باندې کتلي دي نو هغې کې بېلابېلې خبرې مخې ته راغلې وې مونږ په هغې باندې ډېر تحقیق کړی و هغه تحقیق مونږ ستاسو مخې له راوړی و نن د هغې په دویمه برخه کې زه راغلی یم د مزار شریف په دې علاقه کې موجود یم دې ته د غازیانو علاقه د غازیانو کلا د غازیانو سیمه ورته وایي او هغوی چې کله د انګریز سره جنګ وکړو او کله هغه مسله جوړه شوه نو چې کله هغوی دلته راغه نو بیا دلته دوی آباد شو دا د پاکستان د جوړېدو نه مخکې خبره ده نو هغه کیسه چې کومه دا اوس د ټول د چې کومه تاسو د دیوال ښکاري دا د هغه سره نه شروع شوې ده او دا مخکې پورې تللې ده زما په ښي لاس باندې د هغوی اجره ده اوس د دې د دوباره د تعمیر کار باندې لاس پورې کېږي لګیا دی کار به په دې باندې روانېږي دلته د هغوی باغونه دي او دا په جرګونو جرګونو باندې دا هغه ځایونه دي چې چېرته د هغوی خبر نه خبر شي چې زمونږ خلکو څه کړو مونږ خو نن ټول سیاستدانان پیژنو او د هغوی بچیم پیژنو او دا هم پیژنو چې مونږ هغوی مونږ دپاره څه کړي دي نو اکثر ګیلم کوو چې مونږ لږ پخپله بدل شي هغوی مونږ دپاره څه کړي دي او زمونږ خوشقسمتي دا ده چې مونږ سره د عجب خان افریدی صاحب غازی بابا دوه زامن دی وخت کې ناست دي ډېره مهرباني جی السلام علیکم سره مونږ د پېښور نه راغلي وو او مونږ دا ارمان لرلو چې تاسو سره لږې خبرې وکړو او هلته زمونږ کوم پښتانه دي چې هغه وګوري او نور چې کوم خلک په تاسو په دې اداره کې غرض لري چې دی باندې ځان پوه کړي نو چې هغوی سره لږ موجوده حال ستاسو ګورو مونږ خو دا هر څه وکتل دا خو ډېر ښه ځای دی ستاسو ډېر ښه نظام دی دلته ډېر ښه ژوند دی شکر الحمدلله څخه ډېر تیر دی نو دا زمونږ چې کوم خلکو ته نه پته نو هغې دپاره به زه د خپل دې ویډیو سره به تاسو د عجب خان افریدی صاحب په ژوند باندې چې کومه ویډیو مونږ جوړه کړه هغه به دې سره لګېدلې وي که څوک هغه قتل غواړي یا به مو ګوري نو زه دې سره اوس خبره کوم تاسو جی خان کاکا په نوم باندې یادېږي دلته جی ما اصلي نوم اجید محمد ماشو دلته په خان کاکا خجی او زه دې ورور او د شاه محمد خجی شاه محمد صاحب کنه د زما مرګره به دغه کینو تاسو مونږ ته وایي چې تاسو خو دا خو ډېر وخت شو کنه چې دا هغه زینه دلته راغلی وي خلکو سل کالم دا سل کال یو کال شو تاسو لاسم کې زنه یو کې راغلی وي اوس نه دا سوال شو بره و سل کالم پر شو سل کال شو دا خو چې کومه واقعه ونه زموږ په جبه کې الته ورته وای چې 1930 کې دا ارسه شو کنه نو دا اوس چې یو کال به دا 2030 پشي دا سل کال پوره شي چې په بوستي خلو کې عجب خان افریدی صاحب چې کوم هغه تل و د انګريز نه بدل غستو د پاره او هغه جنې په کې خپل ځان د بچکول د پاره جنې بیا په تل و چې د انګريز غ لور و او بیا هغه واپس کا نو هغه واقعته د دنیا کې مشهور شي او هغه نه پس تاسو به دلته راغی مونږه پاس دا نه او بابا هم دلته راغو او هغه نه پس هغه څومره وخت ژوند دیو تقریبا هغه په 2000 کال کې وفات شوه 1942 هغه تقریبا دلته 2000 کال دلته تیر کړی 2000 کې به دلته تیر کړی خو خلک دا د دیرش سره چې 2000 کې ورسره کې 1965 کې تقریبا خاجي خا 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 نو اوس دلته تاسو څه کوئ د هغوی دلته داسې څه نښه نښانه تاسو څه لرئ؟ راغلو ملا غازي امان الله خان د پاسه د مینه د 2 کیلومتر کې ځمکې را کړې دي نو بیا مو دغه شاوخوا د باغونو چې تا ولیدلو د ځایونه جومات او د شاغده بیا موږ خپله واخیستلو دا زمان یې واخیستلو نو چې بیا پاس د پلار د مرګ یې واخیستلو پیسه پلار ژوندی یوه وخت یې اخیستلو نو دغه څوک لکان ګرد سبق یې سبقونه ویلي در ټول دلته مونږ داسې هلک نشته چې هغه سبق نه ویلي در ټول باسواده دي او مونږ حکومت کې هېڅ کاروبار نه لرو مونږ هغه څه چې سبقونه هلکان وي تر ماسترلي پورې تر لیسانس در ټول چې ویلي دي بیا هم بېکار و بېروزګاره دي د دې ځای حکومتونه چې وو مخکې دغه طالبان نه مو ته هېڅ چا کار نه راکول په حکومتو کې دا پاکستاني دی دا پاکستاني دی نو ته چا کار نه راکول یو نیم به په کار کې وو
نور لغا ټول الکان بیکار و د الکان بیکار د مونږه د غزمکو کاروبار را پټي د چا آزاد شغل بزنس کول په دغه کارونه په حکومت کې مو د سه باندې نه د لوځ چا کاروبار نو مطلب دا چې هغه وخت تاسو افغانستان ته راغی د افغانستان حکومت تاسو ته ډېر عزت درکړو او هغه مسله چې کومه وستا سودن ته راتګ سره بس ختمه شوه اچ تاسو بس انګریز روسو روانو تمدینه بدل والو روانو کابل کې چې پلار مې راغی انګریز ورپسې و چې د کابل کې مسه ته غازی امان الله خان لږي خو بیا هغه ډېر په هغه باندې زیات فشار راوړ بیا موږ د ترکستان ته راولي دا وخت خو موټر نه و قاتلې په آسان و په خان په دو باندې تقریبا څلوېښت شپې په لارې کړې وې چې بیا دلته راورسېد نو خو نه خو پلار دی تقاوه خلا پایله شوه نه خاجی خان نو اوس دې د خلکو د پاکستان کې چې پښتانه دي نور چا سره رابطه وي خلک د سره رابطه ما بيته کوي خلک تاسو سره چې ملګری خلک سوي البته خو دغه ته چې ورسې کو تور خام ته که افسر وي که پولیس وي که ملیشه وي چې کومه ستونزه وي د پاسپورټو خو به چې دومره ته وایې چې موږ د پلانکي بچي و لمسي و بیا نومونږ سره ډېر ښه دغه کوي چلند کوي بس موږ نه بیا ډېرې پوښتنې هم نه کوي حتی که کاغذات کوي هم سفر کوي زه تاسو خو تاسو ستونزه نشته نو ده خو چې ده دلته فقط دغه ژوند ده په خپل منځ کې خپل کاروبار مو ده که و دغه شاوخوا خلکو سره مو چې جانه پېچانه ده سل کاله مو درته تېر کړي دي دوه سره پېژندلې دي دا که حکومتو په سطح باندې چې دا وایي چې موږ کوم غټ افسر لرو کوم غټ ځای کې مو کار کړی وي یا په حکومت کې مو کار کړی وي داسې شی نشته یو هغه وخت چې ډاکتر نجیب و هغه د موږ همش ورور ته د دوست و ملګری پخوا دله چې هغه رئیس جمهور شو سره یو بلې پېژندلې ما سره یې پېژندلې نو هغه بیا موږ سره لږ ښه وو هغه وخت سرکان په کار ونیولو بیا هغه چې لاړ بیا بېکاره مقصد هغه وخت موږ لږ ژوند هم ښه وو کاروبار هم ښه وو لږ آزادي مې لغ شوه د نجیب په حکومت تر کې که پس دغه نه نور ونه شو بیا سره بېکاره شو تاسو اوس د افغانستان ښار یعنې که د پاکستان بیا موږ د افغانستان نو فعلا په افغانستان کې پیدایش مومن دلته شوی او تذکره مو منته ځای وخت او په در ټول دلته اوسو پیدایش خو دلته شوی نه موږ تقریبا دلته دما خپل د ما یو کال اومد دا یو کال کی ز په افغانستان کې هم دلتا ماسکری کړی دلتا مزوان کړی دلتا ما کاروبار دا تذکره مو د ځای دا بسار شه دلته او چالت از اون حالت بیاد من گذارت پر در زیاد در چالت از من قوم در و لاس مرا حالت من لاری پر در انا سرگا گوری پاکستان که و خصوصا افریده یا شنوار مومن در خواهش زود اقل قبائل تا آقون من گذارت در زیاد ازاد که دو من ازاد که ایوی چی بیخی من گذارت اصلا اقل فکرم نکو واسه من گذارت چی زود من گذارت حتی چی تکسی تا او بایی پیسی نخلی و تل تا چی وی چی من گذارت دوده پیسی نخلی دو من ازاد مشتر تا خزن خدا نو تاسو کورونه خو پېښور کې مشته کنه؟ پېښور کې اسلام آباد کې دلته مو خپل کورونه دي اخیستې مو دي کورونه د عمل پیل څه بچیان مو څه لاسیان هلته هم شته دي اوس یو ورور مو هلته ژوند کوي یا تباد کې خپل کور یې ده نیک محمد غازي زوی مو ته خلاص تاسو چې د دا هر څه چې وشو نو انګرېز د هغې نه پس خو بیا چېرته نه وي تم کړي کنه؟ نه یو ځلې چې اتره مې تللی و لکه جوازونه هلته ګرځېدلو په سر اخوا دېخوا بیا هغه چاته ویلي و چې خیال کوه یا هغه دردر طبقه نور موږ داسې چې تللي یو راغلي یو لکه هم خلکو خو دلته به چلاړو پاکستاني پراته مهاجر ولو ته خو هم چلاغ یو پاکستانی ده مونږ هم بس په ځان ونه پېژن چې مونږ پاکستاني یو که افغانستاني یو بس همداسې تور وسه پر دغه ژوند تېر شو او هغه چې کومه جینۍ بابا بوتلې وه که نه هغه تاسو سره ویملو شوی وه هغه یو ځلي هماغه وخت کې هغه جهاد په وخت کې چې موږ هلته وو پاکستان کې راغلی وه بیا هغه زما ورور روټۍ کړې وه هلته درې ته هم راغلی وه بیا اخبار والا ته ویلي وو چې یو ځلې زه دلته راوستل شوی یم دا ځل یې خپله راغلم هغه هغه بډۍ شوی وه ګیله میله خو یې دنه ډېره نه وه کړې نه نه خوشحاله وه ډېر همېش مې دا ښه به یادولې یعنې دومره ویلي چې شهزاده خان زما مور وژلې ده په هماغه خفه یم نو نور درته دی نه د قوم را ټول را دې میړان نه دې خوشاله تاسو مو ته چولو چې تاسو په دې جنگ لره غل اوسه چکر ته وو دا دا خو دا خو چې دا قدر ته ملما او مونږه ملما سره دې تر خو جنگ ولا تو جنگ مونږه دا کسان هغه پچونه کې وسوځه دې دوی ویلو دې جیل کې واچولې هغه مونږه خپل بدل دې پېدې په ځان ورغلې فقای خدای باش کړو بس امر بیچاره په کې لاړو هغه دا څنګه چې قستی و تصادفي اکر شوی
غلطه ای او ساسو دلته دوه مجبه چې دنه د دری د ساسو وو دلته د جبه زیات د دری د فرق چې دلته د موږ ماشومان چې دنه نه په دنه نه قالو وو د نظر په خاطر خا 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 دنه نه په قالا کې پښتو یې چې دغه نه ګیر نه د باندې وته د فرق چې خا خا نو د دې چې دا کوم د دې چې هزارې دی او یا اوس په دې ډول کومه خو اریس ساسو جند ته خیر دې خیر مونږ مړ ژوند ده خو باندې ورو ټول سره خپل تعلق لري چې مونږ یو کور یو مونږ د خپل پالیسي یا ټول سره ساتل لري مړ لا مرته را دې ته عبادت ته خادي تر چې ته ورته متنازي ټول د مشران څخه خبر کیږي راځي چې د تحول راځي لکه چې طالبان راشي مونږ هغه ساتو که به طالبان شکست وخوړه لاړو بیا هغو راغلو مونږ سره مرسته کولی چې دلته څوک څه نه وي مونږ رابط خلي وو له خلکو د شاوخوا څه چې د ګاوري ا مدي حتی از زرګان و سره سرهداري وپورې مونږ سره راشه بعد چلند کې یعنې په مونږ د انقلاب کې ډېر لوټ مار وشول مونږ قلای دروازه چا د زنځیرې باندې خوڅولی نور شاوخوا چې هر څه وکړو وکړو خو په ده روډ باندې څوک نه دي تېر شوي چې ستاسو عزت یې کړی دی عزت یې کړی دی ډېره مهرباني په دې پوښتنې لرې دا ستاسو دا خبرې بلته زموږ خلک اورېدل غواړي نو زه به په دې باندې وکړم چې دا تاسو وکړه دا زمونږ زه به لږ غوندې مختصر تاسو در یاد کړم چې هغه خلکو چې چاته دا نه یاد چې زمونږ عجب خان افریدي صاحب چې کوم زمونږ د لوی اتل د هغه زموږ سیمې تېر شوی دی نن هم خلک یاد ساتي د هغې په ځای په ځای د هغې سټیچوز لګېدلي دي تاسو کتلي دي او د هغې کیسې زموږ په کتابونو کې وي د بده مرغه زمونږ په پاکستان په سیمه باندې چې کوم زمونږ نصابونه دي نو په هغه نصابونو کې هغه خلک اوس نه پرېښودلی کېږي چا سره چې زموږ تاریخ تړلی دی نو دا به مونږ کوشش کوو چې د دې دا نوم دې واپس په دې کتاب کې واپس واچولی شي چې زمونږ ځوانان دا وګوري او دا ډېره زیاته ضروري ده چې زمونږ ځوانانو نوي پل ته د دې پته ولګي چې دا څوک وو نو انشاءالله تعالی زه به دې باندې کوشش کوم چې دا تاسو ته مونږ په دغه انداز ووایو چې تاسو په دې خبره باندې پوه شئ تاسو خپل بچو ته هم دا وښیئ او د هغه ته وښیئ او دا مونږ دلته ناست یو دا زمونږ دغه ده دا زمونږ د بابا حجره ده دی باغونه دي دا ډېر زبردست دغه دی ماحول دی دلته دا ټول ماشومان دا چې کوم دي دا ددې د نصي کروسي نصي کوم دي کروسي دي دا نسل دی او دا چې کوم دي دا اټه کلا ده دې کې ټول د دې خاندان دلته آباد دي شپېته کانال ده شپېته کانال ده په یو طرف باندې شپېته کانال ده نو دلته اوسېږي انشاءالله بیا به نوی خبرو سره د مزار شریف تاسو بیا خدمت کې حاضر یو الله به امان.